حسین ہوا مسافر حسین مولا فرمان کو زویا ډېر ارمانونه وي مولا فرمان کو ډېر ارمانونه وي زویا ته به چوک چوک وي ډېر به زخمونه وي زه به نجاب نه سرتوره دیر شم زه به نجاب نه سرتوره دیر شم پرېښو به تا د ګوتو بندونه وي حسین زویا مجن کا دانوی حسین زویا مجن کا دانوی تجن کا دانوی پردائے وطانوی ماتم جوڑا ارمان دتا دے ود ساکینا بسوی غگونوی چپیر بتانا خپونی شنیوی ساکینا سپینی کلی بسریوی چپیر بتانا خپونی شنیوی ساکینا سپینی کلی بسریوی ما حسین زویا دسی واخبوی ټیټ مازدیګر به لښکر کې ورکوي د بنګله غور سوور چپیر بتانا خو نشانی وي ساکینه سپینې کالې به سرې وي ټیټ مازدیګر به لښکر کې ورکوي زویا زخمی بی وړخوي ګناهوي یا حسین حسین زویا موتما جوړا حسین زویا موتما جوړا تو تب خوروي دسي وی لاړه آی ظالم بظلم پر روان وی و د مور زهراب د زخمی لا سناوي نجابنا پکر بالا راجم زخمی تنیتا کلد تا راجم جوار گودال که ببیل یخوی جوار گودال که ببیل یخوی اصغار په وینو به د سره لاسونه وي یا بابا څه راشي کله مایرې ته تسلي ورکه مالور واړې ته ای ما جنازې نه بې
څانګې بیایي و جوړبې کلونې څانګې ګلونه وي تمیانو نسم سبې باندې کومه وه ده مولا حسین سبکه که نه هغه وه دی بیا کله پوره که چې کله 11 شپه راغلله چې مولا نجف نه حسین ته راغللو خپو طرف ته کېناستو څه ورته یایي کفن د نیشتو زویه نازک یې د خدای نظر الپوز دی کفن د نیشتو زویه نازک یې د تورو خاورو کله لایک یې کسار کی گده زبدر جار شم پلار در تخکل زنگون وحیلای ده یا حسین فرمان کو دالتا دسکاوی حسین فرمان کو دالتا دسکاوی سرنگ مپلاری نانگم نکاوی آئی تد سندسو لباس کی گرزے و حسین د خاورو کپان غندلے دے جلاد کی نن پما نشوا د کلوس کی ګوتی د څشوا مور د جناد کی نن پما نشوا د کلوس کی ګوتی د څشوا ها تا د پریکړی منګولې جار شوم د خپل لاس د ویل فرار شلای دی دایو مختور ظالم رغلے وہ بابا سربان وہ ما بشاندلے وہ آئی ولجید پارا رتوی لاڑ وہ ننگل مگوتی سرا ویر کڑے دے یا زخدای نظر خو زخدای نظر خود زان پتاس فرم کابر تیارد تاپ باباس فرم چه حساب کیگی چختان مشتاده میرا بس جان میں نیک نیولے دے